رحیم لکه تاسو ته وړاندې ویلي شو چې د فیوچر ټینس هم څلور ذیلي شاخونه لکه څنګه چې د پریزنټ او د پاست ټینس څلور ذیلي شاخونه مونږ وکړل تفصیل سره او په فیوچر ټینس انډیفینټ ټینس کې مونږ پازیټیو فقرې کړې وي فیوچر ټینس کې مغه رنګ د فیوچر ټینس تعریف خو داسې دی تاسو مخکې مې ویل چې د فیوچر انډیفینټ ټینس this form of the future tense denotes a single action that is to take place in the coming time یعنی راتلونکي زمانه کې چې کوم کار کیږي یا ظاهریږي به هغې ته په اردو کې فعل مستقبل مطلق وي او په انګریزي کې ورته فیوچر انډیفینټ ټینس وي. اوس د دې تعریف خو تاسو ته شوی دی چې کم کار خو نن پکې مونږ کوو نیګیټیو فقرې د فیوچر انډیفینټ نیګیټیو فقرې کوو نو د کله چې کم کار په راتلونکي زمانه کې نه کیږي یا ظاهرېدل کیږي به یا به نه کیږي نو دغې ته فیوچر انډیفینټ ټینس ویلی شي په اردو کې ورته فعل مستقبل وي. پہچان یې همغه رنګ دی د فقرو پہچان داسې د فقرو په اخره کې به ګا ګي وغیره راځي. اوس مونږ نن د دې نیګیټیو فقرې د فیوچر انډیفینټ ټینس نیګیټیو فقرې چې کله مونږ جوړو لکه تاسو وګورئ دا هی ول کم هیر ټومارو دا پازیټیو فقرې د دې نه نیګیټیو فقرې جوړو نو هی ول ناٹ کم هیر ټومارو دغه رنګ آی شل رایټ اے لیټر دې نه نیګیټیو فقرو جوړو نو آی شل ناٹ رایټ اے لیټر ټو مای فادر دغه رنګ دے ول هیلپ هر نو دے ول ناٹ هیلپ هر. تاسو دې فقرو ټولو کې وګورئ اول سبجیکټو لګېدو بیا ویلو لګېدو بیا ناټو لګېد بیا فرست فارم ولګېد ورپسې نور هغه پریز نوره فقره ولګېده. همغه رنګ سول آی او وي سره شل لګي نورو ټولو سره به ویل لګي. خو دا یاد ساتئ چې همیشه د ویل او شل نه پس چې کله ناټو لګېدو فقره نیګیټیو ته وخته فقره به نافیه شي نو تاسو به همیشه اول به سبجیکټ لیکئ بیا به ویل یا شل لیکئ بیا به ناټ لیکئ د هغې نه پس په فرست فارم ولیکئ او بیا به نور فقره چې څه وي هغه به ولیکئ دا به ستا نیګیټیو فقره شي. اوس چېرې زه د دې نه سوالیه فقرې جوړول غواړم نو زه به څه وکړم زه به دا ویل دا به سر ته شروع ته راولم او ورپسې به بیا چې نور سیم ټو سیم همغه فقره به ولیکم بالفرض هی ول کم هیر ټومارو دا زه کومه سوالیې ته نو دا ویل به سر ته راولم ول هی کم هیر ټومارو کیا وہ کل یہاں سوالیه نشان به آخره کې وکړئ. دغه رنګ آی شل ناٹ رایټ اے لیټر ټو مای فادر دا که دغه رنګ نیګیټیو تړی نو شل آی ناٹ رایټ اے لیټر ټو مای فادر او که مثبت جمله وي شل آی رایټ اے لیټر ټو مای فادر او اخره کې به سوالیه نشان وکړه. دغه رنګ دی ویل هیلپ هر د دې چې تاسو سوالیه فقره جوړوئ نو دا ویل به سر ته راشي بیا به دی ولګي بیا به ورپسې هیلپ ولګي بیا هر ول دی هیلپ هر که نیگیټیو وي نو نیگیټیو کې به جوړ کې ول دی ناٹ هیلپ هر یا ان کی مدد نہیں کریں گے یعنی نیگیټیو هم ده او سوالیه هم ده. نو دا د فیوچر انډیفینټ ټینس هغه فقرې وي سوالیه فقره جوړول او نیګیټیو فقرې جوړول له ټولو نه اسانه فقرې دا دي. بس دا صرف دا یاد ساتئ چې کله د نافیه فقرې جوړوئ د ویل او د شل نه پس به ناټ لګي یعنی اول به سبجیکټ لګي بیا به ویل یا شلو لګي بیا به ناټو لګي بیا به فرست فارم ولګي ورپسې به نوره فقره ولګي. او که دغه رنګ سوالیه فقرې جوړوئ نو همغه رنګ دا ویل یا شل چې کوم په فقره کې دی دا به شروع ته راولئ بیا به ورپسې سبجیکټ لګي بیا به سبجیکټ ولګي بیا به ورپسې فرست فارم ولګي ورپسې چې نوره فقره وي هغه به ولګي. بس نن لپاره په دا کافي دو دې نه پس په خیر فیوچر کنټینیوس ټینس کوو ورپسې بس.